افغانان ورونو د خدای په لحاظ باندې د آباد افغانان ته چې خارج ته راځي که نه داسې د آباد پکې داسې کارونه کوئ قسم په خدای دی چې د اسلام نوم بدناموئ د افغانستان نوم بدناموئ د افغانانو نوم بدناموئ د مسلمانانو نوم بدناموئ چې تاسې دا کارونه کوئ چې خارج ته اروپا ته راشي خصوصا هلته د سره دومره پیسې نه وي چې د جلال آباد نه واله تر کابله پورې کرۍ وکړي دلته چې ورور یا پلار یا ورونه یا خپلوان هلته ته ځمکه خرڅه کړي یو معامله وکړي تاسې راولي کچاکي دلته بیا تاسې هغسې مهربانه خپې پریښې په سر وانې ګرځئ اوس دغه افغان چې دی دا وروره په انګلینډ کې په لندن کې دا راپاسېدلی یو ښځې مخې ته یې تیزاب شیندلي او د هغه درې ماشومانو ته یې تیزاب شیندلي نور پولیس والا د هغې سره لاس اچولی دی خو تقریبا 10 که 12 کسان د زخمیان کړي اوس ورک دی دا په دې انګلینډ کې انګلینډ حکومت ورپسې ګرځي او 100,000 پونډه یا تقریبا 15,000 زیات کم ډالر د وانې انعام مخې ده که هر چا دا را پیدا کړو هغې ته یې ورکوي په خدای کې نو که چې زه دا وشه پخانې ته مې زوی وړی د دې واقع نه دا 3 ورځې کېږي د خبرې مې ټول خلک به دا میډیا کې کتلي په خدای چې هلته ناستو ماشومان هم راسره په هغه ټي وي کې راله په خدای چې په ټي وي کې چې افغانستان کې دغه شان یو سړی راغلی او داسې کار یې کړی تیزاب یې د خلکو مخې ته شیندلي قسم په خدای مالې چې په ځمکه وانې نه ننوتم زه پخپله په دې خپل لباس کې ګرځم 9 پیسه تاسې ما ګورې په دې انګلینډ کې په دې انګلستان کې 15,000 جوماته دي رجسټر او غیر رجسټر د ټول انګلینډ چې دی د هلمند او د قندهار عمره دی تقریبا جوماتونه پکې شته مدرسې پکې شته تا ته پیسې درکوي تا ته پاسپورټ درکوي ستا چې کار نه وي تا ته د ډوډۍ پیسې درکوي د هغې نه علاوه ته بیا تورو کار هم کولی شي خپل فامیل سره کومک هم کولی شي نو ولې داسې کارونه کوئ چې تاسې سه مهربانه راځئ دلته وروره د ټول اسلام او د ټول افغانستان نوم بدناموئ دلته کوم مشکل تاسې لرئ تاسې دې دپاره راغلي یاستئ چې په ټرین ټیشنونو کې ودرېږئ ټیک ټاک جوړ کړئ یو پنسه اوچته کړه او بله ښکته کړه او دا پلانی ګروپ دی او پستانی ګروپ دی تاسې چې راځئ تاسې نه هغه خپله هغه وخت هم رایاد کړئ چې کله را روانېدئ څومره وعدې مو د خپل مور سره کړي څومره وعدې مو د خپل پلار سره کړي څومره وعدې مو د خپل فامیل سره کړي چې زه به دومره پیسې رالېږم زه به داسې وروره کوم تاسې به وروره داسې ژوند تېروئ دلته چې راشئ سه مهربانه پلوچکۍ او په هغه کارونه کوئ چې ټول د افغانستان نوم مو شرمولو بس د خدای په لحاظ دلته دومره مزدوري ده چې هر سړی چې مزدوري وکړي خپل هم خوړی شي هلته فامیل سره کومک کوي ولې هغه کار نه کوئ چې تاسې راځئ ورور ټوله ورځ پلوچکۍ او بدکارۍ ته راوړئ ټلیفونونه بند کړي بیا نه خپل خور ته نه خپل ورور ته نه خپل پلار ته نه خپل مور ته بیا جواب ورکوئ د ټلیفون بعد پکې ښځې هملته پرېښي دلته سه مهربانه پلوچکۍ وانې سره اخته شي یاد و د خدای په لحاظ باندې هغه سخت هم رایاد کړي چې په لاره باندې څومره په سختیو تاسې رالی هغه مور او پلار او ورونو ته مو ګورئ هغه فامیل ته مو ګورئ قسم په خدای چې دا بعضې کارونه زه خبر شم زه یم چې په ځمکه وانې ننوتی وی ښه وی چې ستا د لاس نه ووت چې په دا ټي وي کې په هسپتال کې دا دغه وکتو د انګریزان ګر چاپېره ناستو مال چې خدایه نو اوس زه څه ویم افغانستان یاد کړو عراق یاد کړو مسلمانان یاد کړو او دا مې ویل هغه انګریز چې یاره موږ که د افغانستان ته کرسټل لاړ شو او موږ داسې کار وکړو موږ سره به کوم عمل کېږي یا موږ سوریه ته لاړو یا نور اسلامي هېوادونو ته لاړ شو بس دی د خدای په لحاظ باندې اصلاح شئ دا د افغانستان نوم در پورې نښتی د اسلام نوم در پورې نښتی د افغانیت نوم در پورې نښتی باید موږ او تاسې هغه کارونه وکړو چې نړۍ وایي چا پرین دا واقعي افغانان دي واقعي چې تاریخ لري واقعي چې مړانې خلک دي مګر تاسې هغه کارونه په ټیک ټاک کې په ځایونو کې کوئ ویډیوګانې جوړوئ شي نه قسم په خدای دی چې سړی کتی نه شي چې دا تاسې دې دپاره هلته راغلي وي خارج ته نو دا افغان اوس ورپسې ګرځي دا د ده پورې د افغان نوم دی که هزاره وي که ترکمن وي که پښتون وي که تاجک وي که هر څوک وي د افغان او د مسلمان نوم ورپورې نښتی دی په ټوله میډیا کې همدغه اړی راړی خدای دپاره چې باینده داسې کارونه ونه کړي او د سم په لار باندې راشي خپله مزدوري وکړي نه راغلی چې مزدوري وکړي نه چې لوچکي او د بل جب ته غلي او د بل قرض پیسې غواړي ځان په ساتي په دې خارج کې یا په دې اروپا کې څومره د بده خبره ده This is the man police are hunting in connection with the South London acid attack. 35-year-old Abdullah Zedi is on the run after he left 9 people needing hospital treatment. Police believe he has significant injuries to his face. The public have been warned not to approach him if he is spotted.